بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. په خیبر مینو، په پښتنو مینو، په پښتو مینو، زه یم په نن سبا کې ستاسو کوربه عبدالجلیل خان او زه یم عروج خان. او عروج خان خو تاسو په دې پروګرام کې ګورئ، خو تاسو وایئ چې جلیل خان په دې پروګرام کې څه کوي. خو موږ دا سوچ وکړو چې یاره کله ناکله زموږ دا چې کوم د نیوز ملګري دي که نه، دا خپرونه چونکې عروج لږ شانتې دمه کول پکار دي. دمه کول پکار دي؟ نه یو دمه کول پکار دي که نه؟ نو تاسو دا سوچ وکړو، نو تاسو دې لپاره راغئ په هغه داسې بورې اوچتې کړې وې چې دمه کوي لکه څه داسې سخت کارونه یې کړي دي. دلته په ارام ناست دي. نیوز په ارام کېږي، دومره سختۍ سره هغوی کښېني په چیر کې. بیا چې کوم خلک لږ شانتې غټ غټ وي هغوی بیا په هغه چیر کې ډېر په مشکله کښېني. نه ستا څه مطلب دی چې لکه فیض الوهاب هغه ډېر زیات غټ دی؟ او بالکل همدغه مطلب نه دی. او ستا څه خیال دی چې دا تحسین ګنې ډېر زیات غټ دی؟ هغه غریبانان خو دومره سلم سمارټ دونه ښکلي غریبانان، تاسو ټول غریبانان یې. نو ځکه چې ډېر عاجزان دي، عاجزانان یې. ګوره لکه دا سړي چې دی که نه دا حل نه وي، هغه خلک وي که نه دا خبره غلطه ده. ګورې مرد کو درد نہیں ہوتا، درد اس ظالم کو ہوتا ہے لیکن وہ بولتا نہیں ہے. تاسو باندې لکه تاسو ولې مظلومان یې، ولې غریبانان یې، په دې باندې مونږ لږ پوهېږو. زمونږ کتونکي به هم وګوري چې تاسو لکه مطلب چې کوم یو سړی راشي نو هغوی دا خبره کوي وایي مونږ غریبانان یو، مونږ عاجزانان یو. نو تاسو څنګه عاجزانان یې؟ ګوره زه د هغې دپاره دا خبره کوم چې په هغې باندې څوک ترس نه خوري. ګوره تا هغه د مور دوا نه ده اورېدلې؟ هغه عابد چې کومه کړې ده شاعري، هغه دې اورېدلې؟ زما د سترګو نه پناه ګلابه، زما په زړه کې په خندا ګلابه، د لرې لرې سلامونه واخله، د دواګانو انبارونه واخله، په امانو سې د تودو بادونو، په امانو سې د تودو بادونو، هر یو قدم دې شه په سرو ګلونو. لکه زما دې په زار زار پاسوي، لکه زما دې په زار زار پاسوي، که نه سحر دې څوک په کار پاسوي. همدې شاته چې دا کم دغه دی که نه، دا هم خلک سبا په کار باندې پاسوي. د مور په شانې په زار زار نه پاسوي. او ته پاته لکه پاسه زه کار لا. او تاسو چې سهار پاسېدلي یې که نه، اوس سهار را رسېدلي یم، دا راته تاسو په کار پاسېدلي یې که په کلام پاسېدلي؟ راغلی یم که نه جي ما لاره کې خپل یو ملګری چې دی که نه چې په شم کې پرېښودی دی که نه، کتلې مې ورته نه یا غریب ولاړو ما ته په روډ باندې ولاړو. او ډېر مشهور یو سوپر سټار دی هغه، داسې سوپر سټار دی. هسې خو د تاملناډو هغه ته ډېر زیات آفر شته دی، مطلب د تامل فلمونو والا موږ ته ویلي چې دا موږ راکړي، دا خیبر ټي وي کې دا سړی دی. زبردست. سریلنکا والا موږ نه غوښتی دی، بنګلادیش والا غوښتی دی، شبیر خان سواتی نومې دی. نو هغه په لاره ولاړو غریب، هغه ما ته ښکاره شوی هم نه دی. نو تاسو لکه په کار باندې پاسېدلي؟ نو په سپیډ باندې راغلل دلته. نو دا کار څوک و چې تاسو یې په کار باندې پاسولي؟ دا یو ذمهواري وه چې یاره دا ذمهواري د ځان رسول دي. او زنانه څه کوي؟ دا ښه په ارام باندې بس تا ویلي ما ویلي، هغه دا ویلي ده دا ویلي، او دې باندې اخته نو سړو ته غریبانانو ته اړدونه فراغت نه. خیر د زنانو خو دا خبره مه کوئ، نن سبا چې تاویلي ماویلي کېږي نو هغه ټول سړي کوي. په جنګ عظیم څلورم شروع دی، خدای دې پکې خیر واچوي. ټول سړي کوي. تاسو کولونه وکړئ او سلګرونه چې دی دا زما مرسته وکړي، خویندې چې دی د دې مرسته وکړي. خیر دی خویندې زما مرسته هم کولی شي او داسې به چلیږو. نو دا پروګرام به مخکې چلو. خو نننی پروګرام په دې خبره هم اهم دی، زه تاسو ته دا ووایم چې نن په پوره ملک کې کسان ډے چې دی هغه نمانځلی کېږي، یعنې د زمیندارانو ورځ. او دا فاطمه فرټیلایزر چې دی په 18 دسمبر باندې په لومبي ځل په کال 2019 کې چې دی دا یو آیډیا ورکړه چې یاره دا ورځ د هغه لکه زمیندارانو ته مونږ ډیډیکیټ کړو کوم چې دا ځمکه چې دی کري په دې کې خپله خوله محنت اچوي، او هغه بیا مونږ له داسې هغه راکوي لکه مطلب خوراکونه راکوي چې زمونږ د ملک پوره کوي، نه بلکې چې دی مونږ جلیل صاحب چېرته اوس دلته خبره راغله که نه د کسان چېرته هم زمینداري کړې ده؟ یاره زمینداري زما ډېره زیاته خوښه ده. زمونږ په کلي کې کېدی که نه، زه ډېر ساده سړی یم شاته نه ورې د دیر او جی او ساده سړی او زمونږ چې کومه ځمکه وه که نه، تاسو خو دا وایي ما په سوات او په دیر کې دا نن سبا خو تاسو ګورئ دا په ټریکټر باندې دغه کېږي. په غرونو کې داسې ځمکې دي چې هغه هلته ټریکټر نه ځي، نو هلته اډۍ ورته وایو مونږ، په هغې کې دا د غویا لکه داسې چې هلته ټریکټر نشي تللی، نو هغه ځمکه به ته کرې څنګه؟ نو هغه په غویانو باندې د هغې کر به کېدو. ما په وړوکوالي کې د هغې کر هم کتلی دی. او څه مو کرلي؟ نو لکه ما خو نه و کرلي، ماما مې کرل او هغه ته ما کتل که نه، او دغسې زموږ زمیندار به و هغه به کرل را کرل. نو غنم هم هلته کرلی کېږي، جوار هم کرلی کېږي. زیات تر چې کله به مونږ لاړو نو مونږ د ګرمیانو په چوټیانو کې تلو، نو جوار به کرلی کېدل او مونږ به دا وږي ډېر زیات خوړل. نو دا جلیل خلک داسې وي که نه چې د جاب څه ټایم جاب وکړي نو بیا هغې نه لاړ شي خپل بزنس. تاسو چېرې دا سوچ کړی چې زه به هغې نه بعد خپل بزنس یعنې کې زمیندارۍ طرف ته به ځم؟
یاره زما سره که دونه دغه راشي که نه څه ورته وایي فاینانشل فریډم نو بالکل به زه غواړم ځکه زه خو یو د دې نه علاوه تاسو زما د خپل پرسنل تپوس وکړو زه د دې نه علاوه زه ډېر سپورټس لور یم او د کوم سپورټس سره چې زما تعلق دی نو هغه دی دغه څیز لکه هارس رایډینګ لکه غرونه او اسونه او ځغلوه او پکې زمیندانې هم کوه اکو هغه دغه والا چې نه دی ګورې دا ډېر زبردست سپورټس دی انګریزان ورته ډېر په قدر په نظر باندې ګوري خو زما رشتهدارانو به چې کله د هارس رایډینګ شی کته که نه نو هغې به څه ویلې ځکه چې په دې سوات کې شبیر خان سواتی به اوري ځکه چې هغه هلته ټلویزیون ته ناست دی که نه غصه هم دی ما ته خدای دې پکې خیر وکړي چې ته کال ونه کړي دا غصه ولې دی غصه ځکه چې مالا کې پرې خیر نه دی نو هغه دا و چې هلته ورته دغه وایي تورېږه کوټی ورته وایي جوړې ما ته ویل دا کوټی خو خر ته مه وایي یار دا کوټی ډېر عجیبه شی دی او تاسو ټول تاسو وایي که نه چې زه په تیزۍ تیزۍ کې راغلم داسې تاسو ټول کوئ زه هم یو ورځ را روانه وم او ګاډي راته سهار سهار کې نه میلاوېدو یو کس پسې مې ډېر اوازونه وکړل خو دومره تیز تېر شو دومره شخ کې تېر شو که نه چې بس بیخي بس بیا ورپسې یو 15 منټ بعد را ورسېدلم تاسو تشریف کړی دي چې تاسو لمونږ چای ته موټ کېږي تاسو کښېنئ لکه دا نن تبدیلي راغلې تاسو کښېنئ چې زه تاسو له چای درکړم او کرمنو کتونکو تاسو ته زه دا ووایم چې نن په پروګرام کې ګورئ څنګه چې ما زمیندارانو ته ویل زمیندارانو تاسو پین کاغذ هم راواخلئ او کښېنئ ځکه چې په موږ سره چې دی د فاطمه فرټیلایزر د حوالې سره داسې میلمانه به راځي چې هغه په دې کرونده باندې تاسو له په کم ټایم کې کر پکار دی کم تاسو له چې دی نو هغه تخم پکار دی د هغې به خصمانه څنګه کوئ بیا د هغې د ودې دپاره او ستاسو فایدې دپاره چې تاسو ته به څنګه د هغې نه مالي فایده زیاته کېږي هغې حفاظت به څنګه کوئ پیداوار به هم څنګه سیوا کېږي دا ټولې خبرې به نن په دې پروګرام کې کېږي او زما د خیبر مینوال مونږ څنګه هېرولی شو کم به چې دې خبرې ته ناست دي چې نن سبا کې به انټرټینمنټ وي او نن سبا چونکې په خیبر نیوز خیبر میډل ایسټ دریوړ باندې کتې کېږي نو نن موږ سره د پښتو فلم انډسټرۍ یو ډېر زبردست اکټر دی ډېر زه تاسو ته دا سسپنس ختمول ځکه نه غواړم چې خیر دی تاسو لایف کال به وکئ که نه او تاسو به ما ته ووایئ چې یاره موږ به نن څوک راوښتی نو معمولی هینټ به زه تاسو نظر کم چې اوس اوس یو فلم ریلیز شوی دی سپر ډوپر هټ تللی دی لیټسټ فلم دی بل څه هینټ دله درکم اوږده ویښته دي بل څه هینټ دله درکم دا سټایل دی استاد تاسو دا ګیس کوئ دی پر زه دې له چای تیاروم او زه ورسره خبرې کوه بالکل جلیل تاسو ډیره زیاته مننه چې تاسو دا چای تیاروئ او څنګه که موږ وګورو که نه اوس جلیل پاڅېدلو او هغه چای تیاروي نو دغه شان هر انسان له په کور کې پکار ده چې هغې د کور په کارونو کې زنانو سره لګیا وي هغې د هغې کې برخه واخلي د هغې سره مدد وکړي جلیل څنګه خبره ښه ده که نه چې د کور کارونو کې تاسو برخه واخلئ لږ شان دی چې دی نو دا هر څه موږ چینج راولو مطلب کور کې به زنانه ناسته وي هغه چای تیاروي یا روټۍ تیاروي یا ورسره چې دی نو خوراک او یا نور څه داسې نو هغې دپاره بیا زنانه او سړي بهر کارونه کوي نو دا هر څه نه وي پکار که نه زنانه بهر کارونه هم کوي زه 2 چمچ خو غټې په د زړه د اخلاصه پکې ور واچوي او د زړه د اخلاصه پکې ور واچوي پروګرام دی چې خواږه کښېنو او نو پکار ده که نه چې زما دا کور کې کومې خویندې دي نو تاسو هم لږ خپل لایف کې چینجز راولئ او لږ چې دی نو تاسو دغه کارونه داسې بدل را بدل کې چای په کورواله باندې پخوئ او تاسو بهر د دوکانه سودا راوړئ خو خیال کوئ نن سبا چې دی نو مطلب سبزي چې څوک راوړي که نه جلیل شاپرې دي هغه ډېرې زیاتې زر په لاره کې بس کټ شي او هغه سبزي آلو یا ګوبي هغه ترې پرېوځي نو دې ته به تاسو خیال کوئ ځکه چې چېرته سبزي پرېوځي هغې کې بیا ډېرې حادثې هم راځي او بیا ستاسو ډېر زیاته مننه نن به ګورو چې چای موږ ته میلاو شوه ځان لم چای جوړ کړمه او ګورم چې دا به څنګه مزه کوي ځان لم چای جوړ کړئ که نه استاد دی خو لایټ کم نه دی بالکل تاسو ځان لم چای جوړ کړئ لکه نوخر والا استاد خان دی یار ګوره مونږ دا چې کوم خیبر سره مونږ یو ځای لوی شوي یو که نه جي دا خیبر زمونږ کور دی نو په دې کې اوس کتونکي زمونږ سره دومره عادت دی مونږ کتونکو سره دومره عادت یو که نه
چې موږ دا ډېر روایتي غونته کې انداز نه وي لکه څنګه چې په نورو چینلو باندې ګورئ. ځکه خو تاسو د خیبر سره دومره زیاته مینه ساتئ او ستاسو د دې مینې اظهار موږ ته په خپل ډیجیټل نیټورکس باندې هم پته لګي. تاسو خیبر ټلویزیون سره څومره مینه ساتئ نو دا مینه خپله جاري ساتئ. میلمانه موږ سره را روان دي او د دې فلم سټار باره کې ما ته کال به کوئ. بریک نه پس به موږ سره ناست دي او اخلو یو وړوکې غونډه کې دمه. سلام پاکستان، سب پاکستان او دا د فاطمه فرټیلایزر د اړخه دا ټریبیوټ وړاندې کړی شوی دا ډاکومنټري تاسو له فاطمه فرټیلایزر راوړې وه. دې پروګرام کې مست هم موږ سره فاطمه فرټیلایزر کړې ده. نو موږ هم د پاکستان هغه خوارکښ هغه محنتي زمینداران چې کوم دي هغه ټولو ته موږ سلام پیش کوو چې په یخه یخنۍ کې په سخته ګرمۍ کې موږ خو په ګرمو کمرو کې ناست یو په یخنۍ کې او په اے سی کمرو کې ناست یو په ګرمۍ کې، خو هغوی موږ له په دې سختو موسمونو کې چې دی په پټو کې کار کوي او موږ دا رزق دومره په اسانه او دومره په دغه باندې چې دی کمرو کې کینو او خوري. نو تاسو ته سلام دی چې زموږ ملک چې دی هغه تاسو د زموږ دا چې د ځمکې کم پیداواري په هغې کې تاسو خود کفیله جوړوئ. تاسو له الله تعالی ترقي درکړي. جی نه یوازې جلیل زموږ دپاره بلکې هغوی د ملک دپاره هم دا د هغوی یو ډېر زیات مهم کوششونه وي چې موږ زیات نه زیات پیداوار وکړو. او که تاسو کتلي وي که نه موسمیاتي بدلون شو، داسې بارانونه شو، ډېر چې کله موسم بدلیږي هغه دوران کې هم دا فصل ډېر زیات تباه کیږي. بیا داسې که وګورو نو کله خشکسالي راشي هغې کې هم خو دا زمیندار چې دي نو دوی بلکل هغه خپله حوصله هغه نه غورځوي ښکته او په هغې کې لګیا وي. نو دا دې ته خراج تحسین وړاندې کول او بیا د فاطمه فرټیلایزر چې کوم دا سوچ دی نو دې ته موږ خراج تحسین وړاندې جی. او دغه خراج تحسین سره موږ سره ډاکټر علي حسن وړایچ صاحب چې دی هغه په لاین دی. جی پی ایچ ډي دی پلانٹ بریډنګ اینڈ جینیټکس او دا دی بهاؤدین ذکریه یونیورسټۍ نه دی تعلق دی. نو ڈاکٹر علی حسن وڑائچ صاحب تب چدے منگ خپل پروگرام کیا کلے وایو. اگر ڈاکٹر علی حسن وڑائچ صاحب مجھے سن سکتے ہیں تو آپ کو پروگرام میں ہم خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم سر. اچھا سر، اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو ہم آپ کو لائن پہ اور ویڈیو کال پہ لے رہے ہیں. تو اس وقت ہم آپ کو لائن پہ لیں گے. ترسو چاہم سر لائن بن راضی نو بیا به خبره اترې کوو. आवाज راځي خو ویډیو لا نه راغلی. بالکل ویډیو لا نه راغلی. تاسو خبره کوله؟ ما خبره کوله. ما څه خبره کوله؟ تاسو زمیندار ته د خراج تحسین ډېره ښکلې خبره وکړه نو وایي ما څه خبره کوله نو هغه به ورته تا ډېره ښه خبره کوله. خو دلته اوس درېیم کس نشته چې ما ته خبر رایاده کړي. نو ما دغه خبره کوله که نه چې دا زمیندار چې دی نو دا خپل یو نوم لري، دی یو پهچان لري. د دې یوازې اهمیت نه دوی هم رامخکې کول دي. د دوی هغه چې کوم هڅې دي کوم محنت دی هغه هم خلکو ته خایل دی چې دوی څنګه طریقې سره دا فصل ما تاسو ته وختي وي که نه زما خو خپله سوچ دا تاسو ډاکټر علي حسن وړایچ صاحب ته به دغه وکړو هر کلی وایو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر. کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ٹھاک، خیر خیریت. اچھا، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اپنے پروگرام میں. یہ ہماری ٹرانسمیشن خیبر نیوز اور خیبر مڈل ایسٹ پہ اس وقت لائیو آ رہی ہے اور اس میں آپ نے ہمیں جوائن کیا سر، تھینک یو ویری مچ. اچھا سر، آج کسان ڈے ہے. کسان ڈے کے حوالے سے میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. تھینک یو سر، تھینک یو. کسان ڈے کے حوالے سے آپ سے تھوڑا سا ایک اس پہ آپ اپنی نظر دیجیے گا تو پھر میں آپ سے کچھ سوالات کا سلسلہ شروع کرتا ہوں سر. دیکھیں جی، کسان کی اگر بات کریں نا تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاکستان کی اکانومی کے لیے ایک کی ایلیمنٹ ہے. فرام اکانومک پوائنٹ آف ویو دیکھیں، فار فوڈ پروڈکشن دیکھیں، فار ایگریکلچرل لینڈسکیپنگ کے بارے میں اگر ہم بات کریں تو ہر اسپیکٹ سے جو ہے کسان جو ہے ہمارے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہم نے اس کو ریکگنائز کیا ہے. تھوڑا لیٹ ہو گیا لیکن پھر بھی بہت اچھی بات ہے کہ ہم نے ان کو ریکگنائز کیا ہے اور ان کو ایک اسپیسیفک ڈے ہم نے پرووائڈ کیا ہے کہ اس دن ہم نے ان کو ٹریبیوٹ کرنا ہے. جو یہ سروسز ہماری قوم کے لیے جو ہیں یہ اپنی وقت لگاتے ہیں، ٹائم لگاتے ہیں، چیزوں کو مینیج کرتے ہیں اور یہ اپنا سب کچھ ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں، ڈائیورسیفائڈ فوڈ. تو یہ ایک بہت اچھا اقدام ہے ہر طرف سے کہ ان کو ریکگنائز کیا گیا، ان کو ٹریبیوٹ پیش کیا گیا قسم کا. ٹھیک ہے، ایگریکلچر کی امپورٹنس کے بارے میں بتائیے گا اور جو ہمارے قومی جو ہماری فوڈ کی ریکوائرمنٹ ہے اس کی سیکیورٹی اور پاکستان کی اکانومی میں اس کی کنٹریبیوشن کے حوالے سے بات کیجیے گا سر.
देखिए जी, इम्पोर्टेंस ऑफ एग्रीकल्चर जो है वो डिनाई नहीं की जा सकती पाकिस्तान की, खासतौर पे इकोनॉमी के अंदर। तो देखिए जी, बैकबोन है पाकिस्तान की इकोनॉमी में एग्रीकल्चर। जब हम इसको देखते हैं तो ऑलमोस्ट जो देखिए मोर देन 22% इसका जो जीडीपी में शेयर है पाकिस्तान में। देन इसके अलावा जो है मोर देन 30% जो है लेबर जो है ये अपने अंदर जो है एंगेज करता है, जो कि रूरल एरिया से बिलोंग करती है, जो कि उनको एम्प्लॉयमेंट वगैरह जो है वो प्रोवाइड करती है और उनकी लाइफ जो है वो बेटर होती है। अब बात करते हैं फूड सिक्योरिटी की, तो फूड सिक्योरिटी जो है वो एक बहुत बड़ा इशू है, ना सिर्फ पाकिस्तान का बल्कि हमारे हमसाया ममालिक का भी, बल्कि ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि पूरे एशियाई ममालिक का जो इशू है फूड सिक्योरिटी का। तो इसमें किसान का जो रोल है या फार्मर का जो रोल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उसमें फूड प्रोडक्शन है, लाइव स्टॉक है, इसके अलावा मार्केट चैलेंजेस, मार्केट बैलेंसेस जो हैं और सस्टेनेबिलिटी जो है, वो जो सारी की सारी चीजें हैं ये फूड सिक्योरिटी के साथ लिंक्ड है, और फार्मर जो है वो इसका की एलिमेंट है इसको सपोर्ट करने के लिए। अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी बता देना, ये जो किसानों का दिन हम मनाते हैं तो इसकी ज़रूरत और अहमियत क्या है? ये कब आपको महसूस हुई ये किसानों के दिन कि किसानों की भी ये जो दिन है ये हम मनाएं और इसको उजागर करें? देखिए जी, किसान जो है वो एक ऐसा तबका है जिसको हम इग्नोर भी नहीं कर सकते, लेकिन किसी ना किसी वजह की बेसिस के ऊपर जो है हम उसको कहीं ना कहीं पीछे भी छोड़ जाते हैं। तो जो किसान का दिन है या फार्मर डे है, ये किसान को ये अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करता है कि जो जो चीजें, मुश्किलात, कॉन्सिक्वेंसेस, चैलेंजेस वो क्रॉप प्रोडक्शंस के अंदर फिर उनको मार्केट में लाना, और जो चीजें वो फेस करता है तो उनको प्रेजेंट कर सके, कोई ऐसा प्लेटफॉर्म उसको मिले। तो इस तरीके से जो है ये एक अच्छी अहमियत का हामिल है फार्मर डे। तो इसलिए जो है इसको रिकॉग्नाइज किया गया, और यहाँ पर इसका बेनिफिट ये है कि जब किसान अपने चैलेंजेस, अपनी मुश्किलात जो है वो किसी प्लेटफॉर्म पे पेश करता है तो वो ये उम्मीद रखता है वहां से कि उसको कोई फ्रूटफुल सोल्यूशन मिलेगा उस चीज का, कोई उसको जो है एक अच्छा सोल्यूशन प्रोवाइड करेगा। जो चीजें वो फेस करता आ रहा है, क्या आने वाले दिनों में वो बेहतर हो सकती हैं, उसका कोई प्रॉपर सोल्यूशन, प्रॉपर वे और स्मार्ट एग्रीकल्चरल टेक्निक्स वगैरह जो है वो उसको मे भी कहीं ना कोई पॉलिसी मेकर्स, कोई फंडर, कोई भी चीज जो है वो उसको वहां से अवेल हो जाए। जी अच्छा सर, मैंने आपसे पूछना था कि किसानों को इस वक्त जो मसाइल दरपेश हैं उनके हवाले से अगर आप कुछ थोड़ा सा बता दें। जी बिल्कुल, देखें जी, किसान को जो सबसे पहला मसला है वो, किसान का तो नहीं कहेंगे हम, पूरे पाकिस्तान का कहेंगे। पहले तो इसको क्लाइमेट चेंज का इशू है, लेकिन उस क्लाइमेट चेंज का जो इम्पैक्ट है वो किसान के ऊपर है। उसमें सबसे पहला मसला जो है किसान का वो है पानी की कमी का। देखिए, अगर हम बात करते हैं, बहुत सारी क्रॉप्स हैं जो बहुत सारे सीजन्स के अंदर ग्रो होती हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर हम साउथ पंजाब की बात करते हैं या सेंट्रल पंजाब की बात करते हैं या कहीं की, तो उसमें कॉटन जो है वो सबसे ज्यादा जरूरी क्रॉप है और अहम क्रॉप है, और पूरे पाकिस्तान की इकोनॉमी में सबसे इंपॉर्टेंट रोल कॉटन का है। उसके बाद उसको पानी की अशद जरूरत होती है, लेकिन क्लाइमेटिक कंडीशंस कुछ इस तरह की हो चुकी हैं कि हमें टाइम पे पानी नहीं मिलता। इसके अलावा जो है हीट का मसला, टेम्परेचर का मसला, उसके अलावा फर्टिलाइजर्स का इशू, उसके अलावा इनपुट्स का इशू, उसके अलावा जो है कि एक चीज अवेलेबल है लेकिन वो किसान को नहीं मिलती। मतलब इस तरह के बहुत सारे इश्यूज हैं जो किसान ग्रेजुअली फेस करता आ रहा है। जी अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी बता देना, ये जो फातिमा फर्टिलाइजर है उसने किसानों के लिए कौन से दूसरे इकदाम किए हैं? देखें जी, जो फातिमा फर्टिलाइजर माशाल्लाह बड़ा एक डायनामिक ग्रुप है, और इसने जो है बड़ा अच्छा रोल प्ले किया है पिछले पास्ट कुछ ईयर से फार्मर कम्युनिटी की बेटरमेंट के लिए। तो इसमें देखा जाए तो बैक 2019-2018 में इन्होंने ही जो है वो किसान को रिकॉग्नाइज किया और किसान को ट्रिब्यूट दिया। देन वक्त के साथ साथ ये अपनी पॉलिसीज, कैंपेन्स जो हैं वो फार्मर्स के लिए लाते रहते हैं, फार्मर्स को सपोर्ट करते हैं, टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं। उसके अलावा जो है आप देखें इनकी जो यूएसएड के साथ जो कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं या कोलैबोरेशंस हैं, देन उसके अलावा यूएनओ के साथ कोलैबोरेशंस हैं,
تو مطلب یہ ساری کی ساری جو ہے کی امپاورمنٹ کے لیے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وومن امپاورمنٹ پہ کافی یہ فوکس کر رہے ہیں، خاص طور پہ رورل ایریاز کے اندر. اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے پھر ان کی آپ کمپینز کے بارے میں اگر آپ بات کریں تو لائف ود آؤٹ فارمر، آپ امیجن کر کے دیکھ لیں کہ اگر فارمر ہی نہیں ہوگا تو لائف کیسی ہوگی اور کیا چیزیں اس طرح سے مطلب نہیں کیری آؤٹ کی جا سکتی. تو فاطمہ فرٹیلائزر کا بڑا ہی ایک اچھا رول ہے، اور ایون یہاں تک دیکھیں کہ فارمرز کی سپورٹ کے لیے بھی فاطمہ فرٹیلائزر جو ہے پورا کام کرتا ہے. آپ کو فصل پہ ہر چیز میں ٹیکنالوجی میں ہر چیز میں جو ہے فاطمہ فرٹیلائزر بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہا فارمر کی پراسپیرٹی میں. اچھا سر، مجھے یہ بتائیے گا کہ حکومت کیا اقدامات کر سکتی ہے زمینداروں کی مدد کے لیے؟ کیا ایسا ہو سکتا ہے حکومت کی طرف سے، کیا ایسے اقدامات ہو سکتے ہیں؟ سر بات یہ ہے کہ گورنمنٹ آلریڈی بہت کچھ کر رہی ہے کسانوں کی بیٹرمنٹ کے لیے. اس میں آپ دیکھیں کہ گورنمنٹ ہر طریقے سے فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے فارمر کو. اور اس میں آپ دیکھیں ریسنٹ سکیمز آپ دیکھیں کہ اس میں ایگریکلچرل، پہلے میں نے آپ سے ذکر کیا ہے کہ پانی کی شارٹیج کا مسئلہ ہے، تو گورنمنٹ نے جو ہے انیشیٹو لیا کہ جو پانی کے مطلب واٹر چینلز ہیں وہ پہلے کچے ہوتے تھے، ان کو پکا کر دیا گیا کہ کافی حد تک پانی کی بچت ہوگی اس سے، اور فارمر کو اس کے فیلڈ تک پانی ملے گا. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ سیڈ کے اوپر سبسڈیز دی جا رہی ہیں، اس کے علاوہ فرٹیلائزر پہ سبسڈیز دی جا رہی ہیں آلریڈی. لیکن جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر جو گورنمنٹ کا رول ہوگا وہ یہ ہوگا کہ جیسا کہ ہم کلائمیٹ کنڈیشنز کی بات کرتے ہیں تو یہاں پہ ہمیں ضرورت ہے کراپ ڈومیسٹیکیشنز کی. ہمیں نئی فصلیں انٹروڈیوس کروانے کی ضرورت ہے، ایسی فصلیں جن کا ٹینیور بہت کم ہو، شارٹ پیریڈ کے لیے وہ مطلب لگائی جائیں. اب دیکھیں ایک اسمال لینڈ ہولڈر ہے، چھوٹا فارمر ہے، اس کے پاس 5 ایکڑ ہے، اب وہ 4 سے 6 مہینے انتظار نہیں کر سکتا کہ میری یہ انکم آئے گی تو پھر جا کے جو ہے میں اپنا کچھ کروں گا. اس کو درمیان میں کوئی چیز چاہیے، تو ایسی کوئی نہ کوئی کراپ انٹروڈیوس کروانی چاہیے جو کہ اس کو درمیان میں کہیں نہ کہیں سے کیش جو ہے وہ پرووائڈ کرے. تو اس چیز پہ گورنمنٹ کا فوکس لازمی ہونا چاہیے کہ نیو کراپ انٹروڈیوس کروائی جائے پاکستان میں. آپ کا کوئی آخری سوال ہو تو ہمارے پاس آخری منٹ ہے. اچھا سر، یہ بھی ذرا بتا دیے جو زرعی منظرنامے کا مستقبل ہے اس کے حوالے سے کچھ آگاہ کریں. دیکھیں جب ہم فیوچر آف ایگریکلچر کی بات کرتے ہیں اور ہم اپنی پاپولیشن کی بات کرتے ہیں تو یہ تھوڑا سا کنسرننگ پوائنٹ ہے یہاں پہ. اس کی ریزن یہ ہے کہ جس فاسٹ وے میں ہماری اربنائزیشن ہو رہی ہے ہم ایگریکلچر سے دور ہوتے جا رہے ہیں، کالونیز بن رہی ہیں، ہم اپنے وسائل جو ہیں ان کو شارٹ کرتے جا رہے ہیں. تو اس چیز کے اوپر جو ہے اگر سارا کچھ دیکھا جائے تو اگر یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہا تو مجھے نہیں لگتا کہ ایگریکلچر کا کوئی سکوپ پاکستان میں آنے والے 15 سے 20 سال کے اندر کوئی اس طرح سے برائٹ ہوگا جیسا کہ اب ہے، یا تھوڑا سا اس سے آپ پیچھے چلے جائیں. تو اس چیز کی اشد ضرورت ہے. اگر ہمیں ایگریکلچر کو پروموٹ کرنا ہے تو ہمیں اپنی اربنائزیشن پہ کنٹرول کرنا پڑے گا، اور اس سے لنک جو چیزیں ہیں پروموشنز جو ہیں اربن فارمنگ کے اوپر ہمیں جانا پڑے گا، ہمیں ورٹیکل فارمنگ کے اوپر جانا پڑے گا، ہمیں ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا. ہمیں ایگریکلچر کے اندر جتنی بھی ہماری ڈیجیٹلائز ٹیکنالوجیز ہیں، فار ایگزامپل اس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سارے آٹومیٹکس جو ہیں وہ کافی چیزیں جو ہیں ان ہو چکی ہیں جو کہ جن سے ہم دور ہیں. تو یہ ساری چیزیں جب تک انوالو نہیں ہوں گی تو ہم اپنی پروڈکشن کو بوسٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ سب سے بڑا فیکٹر کلائمیٹ کا ہے. تو کلائمیٹ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ ہم اپنی پریکٹسز کو جو ہے امپروو کریں، ان کو جدید بنائیں تاکہ ہم اس کی کراپ کی پروڈکشن جو ہے اس کو انہانس کر سکیں آنے والے دنوں میں. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ. ایک تو آپ نے بڑے انٹرسٹنگ جو ہے اپنے آنسر میں آپ نے بڑا ڈیٹیل بات کی اور بہت میری انٹرسٹ کے آپ نے جوابات بیچ میں دیے. ورٹیکل فارمنگ کی بات کی تو اس پہ تو انشاءاللہ ڈیٹیل میں کبھی آپ سے کسی اور پروگرام پہ اس میں ایک جو آپ مطلب موضوع بتاتے گئے وہ اپنے آپ میں خود اتنا گہرا ہے کہ اس کے اوپر پورا پروگرام ہو سکتا ہے. تو بہت شکریہ آپ نے ہمارے پروگرام میں شرکت کی. تھینک یو ویری مچ سر. تھینک یو. بہت شکریہ. او دا عروج چې دی نن کسان ډے په ورځ باندې مونږ سره چې دی ډاکټر صاحب په لاین باندې و ډاکټر علي حسن بډایچ. نو زموږ زمینداران وروڼو به چې دی ډېر چې دی دا پروګرام کتلی او ډېر څه به یې ترې زده کړي مي. نو پروګرام وخت ختم دی، که څه اخري میسج خدا تاسو ورکړي چې بس بیا بس اخري میسج همدغه دی هم د زمیندارانو دپاره که نه چې زمونږ څومره مونږ د هغې اهمیت یاد کو نو دا کم دی، خو بیا هم مونږ که ګورو نو هغوی ته هر هغه سهولیات د حکومت هم ورکړي او هغه زمیندار چې کوم دغه کرونده کوي مونږ خلک عام مونږ چې کوم خلک یو نو هغوی ته مونږ هم د هغوی هغه اهمیت ورکړو، د هغوی ته مونږ د قدر په نظر باندې وګورو او بیا حکومت هم د هغوی دپاره هغه